السلام علیکم. د شمشاد ټلویزیون مینوالو د نړۍ د لر او بر ښاغلو پښتنو، زه نزار یوسفزی د شمشاد ټلویزیون په دې ځلانده هنداره کې د اپ ټي وي پروډکشن دوبۍ څانګې لخوا تاسو ته په دې ادبي او کلتوري پروګرام په خلیج کې د قلم او پښتون عنوان د لاندې چې موږ د مشاعرو کومه سلسله شروع کړې وه، په دغې کې یو ځل بیا هرکلی وم. ستاسو د ډېرو غوښتنو، د ډېرو ایمیلونو، ډېرو ټلیفونونو، ډېرو خطونو نه پس موږ دا یو ځل دې ملګرو له بیا خپل سټوډیو ته د راتلو بلنه ورکړه چې راشي او موږ یو ځل بیا د ستاسو په وړاندې تاسو سره مخ په مخ کړو. ستاسو د ایمیلونو، ستاسو د خطونو، ستاسو د ټلیفونونو په نتیجه کې موږ خپل پروګرامونه جوړو، هغې له ترقي ورکوو، په هغې کې چې کوم دی نو بدلون راولو. ستاسو ایمیلونه، ستاسو خطونه، ستاسو ټلیفونونه دا زموږ لپاره ډېر لوی اهمیت لري. ستاسو رای زموږ لپاره په هر حواله، په هر حال کې ډېره معتبره ده. زه د نننۍ مشاعره کې چې کوم ملګري موږ سره ګډون کوي دوی ته بخیرالی وم او د دوی ډېر ممنون او مشکور یم چې زموږ په دعوت باندې یو ځل بیا دلته باچاخان حال ته رالل او موږ سره په دې مشاعره کې ګډون کوي. په نننۍ مشاعره کې چې موږ سره کم شاعران ملګري ګډون کوي، ښاغلی ارمان سالرزی د باجوړ ایجنسی، ښاغلی آفتاب د مغلکو نوخار، ښاغلی سردراز خان خټک د پبو نوخار، ښاغلی محمد ګل منصور د سوات او ښاغلی انورزیب انور د خودوخیل بونیر. دا شاعران ملګري زموږ په بلنه نن راغلي دي او دوی به په خپلو کلامونو باندې تاسو نمانځي. د ټولو نه اول زه خپل ډېر خوږ او ګران ملګري ارمان سالرزی ته د پښتو غزل د استاد شاعر شمشو قمر اندیش په دې شعرونو باندې مایک ته د راتلو بلنه ورکوم چې زه مسافرم ستا د نوم لوږې اغوستی ومه، زه مسافرم ستا د نوم لوږې اغوستی ومه، زه ستا د کلي د کوڅو نه نهر تلی یمه او هر څه مې یاد و چې راتلم خدا مې نه یادېدل، هر څه مې یاد و چې راتلم خدا مې نه یادېدل، چې په دې لار خو زه سهر مرور تلی یمه او زه مظلومانو له ورغلی په خړ پوسو یمه، زه مظلومانو له ورغلی په خړ پوسو یمه، زه ظالمانو له د پنجو په سر تلی یمه. د اندیش بابا په دې شعرونو باندې د مشاعرې عمري شاعر ارمان سالرزی له بلنه ورکوم چې راشي او موږ په خپل کلام باندې ومنځي. ارمان سالرزی. د سندرې نه مخکې یو څو شعرونه دي. د درد په څړیکو کې چې مې د خفګانه وځي، د درد په څړیکو کې چې مې د خفګانه وځي، دا مې د هر ارمان نسا څومره په ګرانه وځي. لږ مې را خپل کړه د پښتون ارمان زلمی کړه راله، لږ مې را خپل کړه د پښتون ارمان زلمی کړه راله، ګنې په ایمان چې مې لاسونه د ایمان وځي. ما خو خپل هر حسرت دا ستا د ضد په خپو کې ایښی، ما خو خپل هر حسرت دا ستا د ضد په خپو کې ایښی، بیا مې هم ستا په لاس تارونه د ګریوانه وځي. سندره ده. ځان مې که زیګر مې کا خپل خمار کې رنگ مې کا، ځان مې که زیګر مې کا خپل خمار کې رنگ مې کا، وامې چوه غاړه کې یګرانه لونګ مې کا، شور مې که په شونډو کې ژوند نغمه نغمه مې کا، شور مې که په شونډو کې ژوند نغمه نغمه مې کا، زار خمارو سترګو له وړه مې کا رانجه مې کا، او لږ د زلفو سوري ته ستړی زړه دمه مې کا، په سترګو سترګو کې قتل مې کا جنگ مې کا، وامې چوه غاړه کې یګرانه لونګ مې کا. بل بندې پام چې نظر وانخلې
ځان ته سپېلنی مې کا پام چې نظر وانخلې ځان ته سپېلنی مې کا خیر ایره ایره دې شم راشه درلوګی مې کا او ځان رانه راټول نه کړې خپل مې کا زړګی مې کا ځکه درلوګی نه شوم هله بیا بېننګ مې کا وا مې چوه غاړه کې یګ رانه لونګ مې کا ما په غاړه کړی دی ستا د تهمتونو هار ټول عمر مې وړی دی ستا د ستمونو هار راشه را په غاړه کا لږ د دیدنونو هار زه خو ستا ارمان ما لږ قبول قلنګ مې کا وا مې چوه غاړه کې یګ رانه لونګ مې کا ځان مې کا زیګر مې کا خپل خمار کې رنگ مې کا وا مې چوه غاړه کې یګ رانه لونګ مې کا داو مرګره ارمان سالرزی صاحب چې ډیر خوندور غزلې او ډیر ښه سندرې تاسو ته ووې اوس مشاعرې دویم شاعر مرګري آفتاب لا د عزیز مانیروال په دې شعرونو باندې مایک ته د راتلو بلنه ورکوم چې ما وې زم دې وې په مخه دې رڼا شه ما وې زم دې وې په مخه دې رڼا شه د بوتکی په سوري دغه سوال جواب شو او زه په خپل عمر وړیا کوړیا شوم یاره زه په خپل عمر وړیا کوړیا شوم یاره نستا سنو له ګلاب نه انقلاب شوم په دې شعرونو باندې د مشاعرې دویم شاعر مرګري آفتاب له بلنه ورکوم چې راشي او موږ په خپله وینا باندې نمانځي ګرې آفتاب غزل یو څو شعرونه چې زما د زړه د صبر زور ګوري زما د زړه د صبر زور ګوري سترګې وخی زما په لور ګوري او زما د زړه د صبر زور ګوري سترګې وخی زما په لور ګوري او خاکه جوړ کړه زما په وینو خاکه جوړ کړه زما په وینو تصویر ته اوس رنگونه نور ګوري او چې ستړې ستړې سانیولې راغله ستړې ستړې سانیولې راغله د آفتاب زړه کې ځان له کور ګوري او د غزل د چې په ماشوم زړه مې حادثې تېرې کا په ماشوم زړه مې حادثې تېرې کړه پورې را پورې ته بڼې تېرې کا او ګل احساس په دې سپرلې کم راشه ګل احساس په دې سپرلې کړم راشه په تور زلفو کې مې شپې تېرې کا او راځه سپرلې دې په وطن جانانا راځه سپرلې دې په وطن جانانا پلار د سرو ګلو کودې تېرې کا او د بام د سر आवाज راکړه کنه د بام د سر आवाज راکړه کنه په ټولو خلکو زلزلې تېرې کا او منصور صاحب شعر دی چې سالو دلون کړه د خپل مخ په خولو سالو دلون کړه د خپل مخ په خولو زمون کوسو کې وګمې تیرې کا او راشه پزړې بیا را وریدي راشه پزړې بیا را وریدي په آفتاب هغه سلمبې تیرې کا ډېر دا عمرګره آفتاب مشاعرې دریم شاعر سردراز خان خټک سیبلا د خپل ډېر خوږ او ګران مشر ښاغلي لایق زاده لایق صاحب په دې شعرونو باندې مایک ته د راتلو بلنه ورکوم چې ستا په زړه کې خو به ډېر مخونه اوسي ستا په زړه کې خو به ډېر مخونه اوسي چېرته زه پکې اوسېږم او که نه او دا یوه خبره سپینه راته وکړه دا یوه خبره سپینه راته وکړه خپل لایق درته ښکارېږم او که نه په دې شعرونو باندې ښاغلي سردراز خان خټک صاحب له مایک ته د راتلو بلنه ورکوم چې راشي او موږ په خپله وینا باندې ولمانځي ښاغلی سردراز خان خټک صاحب اول یو دو درې شعر وځي ناس د چا کوڅه کې لیونې به د چا کور ده
ناز د چا کوڅه کې لیونی به د چا کور ته نه راځي په خپله لیوني چرې خپل کور ته. او بل یو شعر دی وایي د عقل حد تمام شو، د عقل حد تمام شو نن د عشق اوچت مقام وګورئ، د عقل حد تمام شو نن د عشق اوچت مقام وګورئ، لیلا ناسته په کور کې او مجنوني په سارا غواړي. زه د ملا په مسلوم توبهګار د مینې، زه د ملا په مسلوم توبهګار د مینې، په خوږ نظر زما د ټول عمر پښتو ماته شوه، دا سر خوړلې سردراز د خدای نه څه غواړي نور، دا سر خوړلې سردراز د خدای نه څه غواړي نور، د دیدن تنده یې د سپین مخ په خولو ماته شوه. بل یو غزل دی د مخ نه لرې کا پلو زه تش دیدن کوم، د مخ نه لرې کا پلو زه تش دیدن کوم، یو څو خبرې د خپل زړه درته زه نن کوم. مینه داستا مې پر اګرک کې اوسي، مینه داستا مې پر اګرک کې اوسي، ځکه صفت کې په هر ځای د ګل بدن کوم. او چرته چې ته هلته زړه مې در سره وي اشنا، چرته چې ته هلته زړه مې در سره وي اشنا، زه مسافر زه ته کیسې د خپل وطن کوم. چرته چې ته هلته زړه مې در سره وي اشنا، زه مسافر زه ته کیسې د خپل وطن کوم. او مینا تازه ده حیاناکه زه شرمېږم درنه، مینا تازه ده حیاناکه زه شرمېږم درنه، ځکه د مینې هر کلام درته په فن کوم. لکه غوټۍ هسې مسکی شي ډېره ښکلې ښکاري، لکه غوټۍ هسې مسکی شي ډېره ښکلې ښکاري، صفت د حسن دی هر ګل ته په چمن کوم. چې د پلاس د سرو ننګو سره نږدې نیولې، چې د پلاس د سرو ننګو سره نږدې نیولې، ما پکې خښ قدر نسوال د دې کفن کوم. پتا مین سردراز خان وای یو ځل غاړه راکا زه ارمانجنې د ارمان اذن کدن کوم. ډېره مننه دي. ډېر دا ښاغلی سردراز خان خټک صاحب هغه شعرونه وې او ما ته د پښتو هغه ټپه رایاده شوه چې دا تا ته چا وی چې مین شه، دا تا ته چا وی چې مین شه، په سپینه ږیره د سیلاب ته وکوځي. نو دا ښاغلی سردراز خان خټک صاحب چې ډېره رنګینه شاعري موږ ته واوروله، زموږ ډېر دروند خوږ مشر دی. اوس د مشاعرې بل شاعر ملګری محمد ګل منصور له زه د خپل ډېر خوږ او ګران ملګري اقبال شاکر په دې شعرونو باندې مایک ته د راتلو بلنه ورکوم چې کار ته روزګار ته مې د خوږ زړګي درزا نه پرېږدي، کار ته روزګار ته مې د خوږ زړګي درزا نه پرېږدي، مینه پرېږدمه خو څه چل د مینه ما نه پرېږدي. او کله یو بابا له بیایي کله بل بابا له، کله یو بابا له بیایي کله بل بابا له، د لیوني په سر کې څوک تیار سودا نه پرېږدي. د ښاغلي اقبال شاکر په دې شعرونو باندې محمد ګل منصور چې د سوات د ګلورین ځمکې یو ډېر ښه شاعر دی، هغه له بلنه ورکوم چې راشي او موږ په خپل کلام باندې ونمانځي. ښاغلی محمد ګل منصور.